بسم الله الرحمن الرحیم کوم ځای دی سبق रहेगा सर जी पेज ले पेज ले सर जी पेज ले स्टार्ट को बात करना ना सर दिस फॉर मी खाता यस دا لیکل مې وکړ صحیح دی دا څو پیجه لیکل دي پرنټ ریو ته تخکار چې 2 پیجه لیکل دي صحیح دی اوس دلته ګوره سکیل ټو فټ لیکل سکیل وایل زومینګ ته چې زومینګ کیږي بدا دا ورته زومینګ کوي څنګه دې نه راشه فور ایگزامپل ورته چې دا لږ زیات کړه سپوز ما دا 200 چې مې کا 200 انټر مې کا اوس ګوره خاصو پیجه شو اته پیج شو زه غټ غټ لیکل راځي سکیل زومینګ شو واپس خپل سایت ته دا ګوره پیج بیډ سیل بیډ خي بیډ به 9 واخلي او هایټ چې کوم دی هغه همیشه 12 واخلي انټر وکړي نو خپل حالات ته راشي واپس دا ویډیو هایټ کوم ځای موږ راخلو دي نه ښه دا ګوره د دې سیل بیډ څومره دی تاسو ته پته ده کنه را بیډ دا ګوره 15 سیل ما 12 ورکړه دومره ډیر خاص هغه نشته پکې فرق صحیح ده ډیر لږ پکسلز دي نه او هایټ دې کراخله هایټ څومره ده ویډ 8 او ما سو ورته 9 ورکړه نو پرابلم صحیح ہے نا لگ اوپر نیچے 21 22 ہے تاسو خپل خبره غوښته کوم نشته کلیئر ده صحیح شو यस सर دا موږ څه سکل صحیح ده سبسه چې دا ګریډ لاین ختمه ده ګور ګریډ لاین ختم دا اون په پاس راځي او چې ګریډ لاین ختم شي سمې مسول شي ها صحیح ده بل ما تاسو پته نه لګی چې دی با دې چې کوم پیج ده کنه مایکروسافت ورډ یا نور سافټویر تاسو کوم پیجونه A4 پیجز تاسو پرې کوي کنه ما ته پته نه یار چې دې وټ څنګه راځي دې وټ څومره دی دې پیج ما ته پته نه لګي او که چې ته پرنټ ته راشم دلته ما ته ښکار دی ګوره ډایرکټ واچ وغه لاین چې دې ستا یو پیج دی د دې نه والته دې پورې یو پیج دی دا ګوره لاندې ته ښایي ګوره 2 3 4 پیجز دي که چې ته نیو فایل وانه دې نشته د ډیزاین کالج پرنټ راته وخا ګوره هغه ته ښایي خوش دی ولې دا هډینګ دی ABC فایل صحیح او دا ما پرنټینګ سره د پرنټینګ ته ښایي نه ښایي کنه یو فایل راځي کې نشته دی دې کلیک دا ګوره ABC دا ABC نه ده ABC دا راته مخه ها صحیح شو پاس په خراب شي اول دا خو زور سبا کولی دا تاسو خپل او کې انسرټ زرا شندل ته څه کار کوم دا تاسو ورډ کې وایي ګروپ کې سر جی ګروپ کې یا یو مخ کې ورسته راوړی صحیح سلیکټ کړئ چې مثلا برینګ فرونټس اینڈ بیک یس سر ځاړي سبا سلیکشن پین دې کوم یو سلیکټ دا سلیکټ کړه سلیکټ یس سر شو آل صحیح ها کوم یو سلیکټ کول غواړي دا سلیکټ کولای شي نه یس سر اوس بس چې دی الاین دی لیفت او سنټر دا ورډ دی کوه است مثلا دا دوه دي کنه دا ګروپ ته سر دا شیفټ باندې مې سلیکشن وکړ دا ورس لیفت یا سنټر دی یا رائټ کوم څه غواړي تاسو خپل مرزي ګروپینګ دی یو ځکیږي ودا یس سر او بل دا روټیشن تاوی صحیح دا ځاړه سم په دې نوٹ پټ هغه وګورئ مایکروسافټ ورډ او انسرټ پکچر او فارمولا فارمولا څه شي دی مایکروسافټ ایکسل کې فنکشن او فارمولا شته دا دې څنګه فنکشن لایبرری لیکل دا تاسو زه اله وایم چې کله مایکروسافټ ایکسل کمپلیټ ختم شي صحیح بیا ورځو فنکشن کار کوو صحیح مانیجر دی فلحال موږ دې نه سٹارټ کوو مانیجر صحیح ده سیشن سٹارټ کوو ډیفاین نیمز نیم مانیجر صحیح هغه دا به نیو فرش ویډیو کې واجب صحیح دا فرش ویډیو دې